تاکل شوی راتلونکي ورځ د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان په تړاو د یو بلې ناستې کوربوي. په دې ناسته کې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوترش د دوهې د وروستۍ ناستې د پایلو او لاسته راوړنو په تړاو د دې شورا غړو هیوادونو ته معلومات ورکړي. د دې ترڅنګ ټاکل شوی د امنیت شورا په دې ناسته کې افغانستان لپاره د یو بل نوي ځانګړي استازي د ټاکل کېدو پر سر غور وشي او ښایي په دې اړه غوڅ دریځ هم ونیول شي. اسلامی امارات وارد مخه د یونما په شون کې د افغانستان لپاره د یو بل نوي ځانګړي استازي ټاکل کېدل غیر ضروري چاره ګڼلې او دغه کار یې لاسي د افغانستان وضعیت د بحراني ښودلو په معنا بللی. اوسه اول خو موږ منتظر پاتې کېږو چې دې ناسته وسي چې نتیجه یې څه راوځي. هره نتیجه چې راووته موږ په دې سره متناسب غبرګون لرو او د ځانګړي استازي باره خو اسلامي امارات درې واضح ته بیا هم تکرارو چې ځانګړي استازي د افغانستان لپاره اړتیا نشته او افغانستان یو امن هیواد ده، بحران او جنګ پکې نشته. باید په لوی لاس باندې دا هیواد بحراني او د جنګ سره تلقي نشي. خو بل پلو ملګري ملتونه بیا د نوي استازي پر ټاکلو ټینګار لري او زیاتوي چې دغه کار کولی شي له سرپرست حکومت سره د نړیوالې ټولنې د تعامل په لاښهوالي او د ستونزو او دواړو خواوو ترمنځ د لرې والي په ختمولو کې رغنده رول ولوبوي. د دوهې وروستۍ ناسته چې د امنیت شورا د 26/9 پریکړه لیک په تعقیب په دوحه کې ترسره شوه او د ملګرو ملتونو په مشرۍ پکې شاوخوا د 28 هیوادونو ځانګړو استازو او د مدني ټولنو غړو ته هم بلنه ورکړل شوې وه. د سرپرست حکومت د استازي نه ګډون د دې ناستې مؤثریت او مثبتې پایلې تر خپل شعا لاندې راوستې. سرپرست حکومت مخکې هم ویلي چې د ملګرو ملتونو له لوري د بل نوي استازي سره مخالفت لري او که وه هم ټاکل شي نو په هیڅ صورت به ورسره همکاري ونه کړي. د ملل متحد له خوا نه د ځانګړي استازي ټاکل په اوسني شرایطو کې درست نه دي او نه د افغانستان اوسني شرایطو سره د ځانګړي استازي ټاکل صدق کوي، ځکه چې دا په هغه حالاتو کې ټاکل کیږي چې کله په یو مملکت کې د څو حکومتونو شتون موجود وي یا پر یو حکومت باندې د څو سازمانونو یا د څو حزبونو دعوا ولانجوي یا پر ریاستونو باندې یا پر وزارتونو باندې یا په مرکزی حکومت باندې اختلاف نظر وي او یا په داخل کې څو اپوزیسیون سره پلانجه کې او په مشکلاتو کې وي. لومړی خو افغانستان د بون جنیوا او پیونوی په وجهت کې نه ده چې ملګري ملتونه ورته ځانګړی استازی وټاکي. دویم بحث ده چې دغه ځانګړي استازو څخه افغانان ښه خاطره هم نه لري. دریم بحث دا چې نړیوال ټولنه او ملګری ملتونه باید د افغانستان مسلې پر راټولولو کې له افغانانو سره همکاري وکړي. خو یو شمېر نور شنو کې بیا د نوي ځانګړي استازي ټاکل کېدل د اوسنیو شرایطو او روان وضعیت د لا ښه والي په پار غوره ګڼي. د دوی په باور د نوي ځانګړي استازي ټاکنه کولی شي د سرپرست حکومت او د نړیوال ټولنې او سیاسي مخالفانو ترمنځ د درېمګړي رول ولوبوي. لازمه بلل کیږي چې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو یو داسې استازی چې وکولی شي د افغاني خواوو سره په تماس کې او همدارنګه د طالبانو د حاکمیت سره په تماس کې وکولی شي، هم د افغاني مخالفینو سیاسي مخالفینو او هم د نړیوالې ټولنې د هغه فاصلې د راکمولو لپاره مؤمد او مرستندوی ثابت شي چې اوس افغانستان له بده مرغه د یوې انزوا سره مخ دی او نړیوالې ټولنې په یو اتفاق د دوی د رسمیت پیژندلو مسله د ځنډ سره مخامخ کړې ده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا داسې مهال افغانستان لپاره د ځانګړي استازي د ټاکلو لپاره بله ناسته جوړوي چې د دې سازمان د سیاسي استازولۍ یا یونما مشري روزا او تنبای وتیره اونۍ د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره په لیدنه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له قوله ویلي و چې دغه چاره باید په پوره دقت سره ترسره شي او دغه کار باید دې ته زمینه برابره نه کړي څو د نړیوالې ټولنې او افغان حکومت ترمنځ موجوده ستونزې زیاتې او حالات نور هم پیچلې کړي.